د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی بعد روان زیږدیز کال د جولای میاشتې تر وروستیو پورې له امریکایي چارواکو سره د لیدنې په موخه دوحې ته ولاړ شي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي د یاد وزارت سرپرست به له امریکایي چارواکو سره په دغه لیدنه کې د بندیزونو د لرې کېدو له تور نوملړ څخه د اسلامي امارت د چارواکو د ایستلو د افغانستان د شتمنیو د ازادولو او هیواد د هوایي حریم د نقص په تړاو خبرې اترې وکړي. خود بهرنیو چارو وزارت بیان مرستیال په دوحه کې له طالبانو سره د امریکایي استازو لیدنه د سرپرست حکومت پر وړاندې د امریکا د سیاست د بدلون ښکارندوی بولي. سلام درنو لیدونکو، زه محمد نسیم ستانکزی یم. نن تودې خبرې خپرونه کې پر همدې موضوع بحث کوو. په بحث کې راسره درې قدرمن میلمانه دي: د پوهنتون استاد ښاغلی ادریس محمدي ځاځی، د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی فضل الرحمن اوریا، د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی سمیع الله احمدزی. درې وړو قدرمنو میلمنو ته ښه راغلاست. هم کورمدان چې خپرونه کې مو ګډون کړی دی. ښاغلی احمدزی، غواړم بس تاسو نه راپیل کړم، د دوحې ته د امیرخان متقي سفر او له امریکایي چارواکو سره لیدنې څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. میلمنو ته ستړي مسې وایم، تاسو ستړي مسې، او د طلوع نیوز تلویزیون له صفحې ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته سلام. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسي. ګورئ، که چیرې وګورو، دغه سفر د ښاغلي ویسټ لومړی سفر نه ده، او ممکن دا یې وروستای سفر هم نه اوسیږي. په دې قسم باندې ښاغلي ویسټ مخکې هم سفرونه کړي، او دا یې وروستای سفر دی. یعنې په د نږدې وختو کې د افغانستان حکومت له چارواکو سره نه و کتلي. خو په اوس شرایطو کې که چیرې مونږ وګورو، امریکا د هغو هیوادونو په وړاندې چې دي دوی د پالیسي مطابق عملي نه ترسره کوي، دوه سیاستونه کاري. چې یو له هغه سیاست نه مونږ ګورو چې د تنبی او د فشار سیاست ده، او دوهم سیاست چې ده هغه تشویقي سیاست ده. که چیرې په تیرو دوه ویشتو میاشتو کې وګورو، امریکایان د اسلامي امارت په وړاندې او د افغانستان د خلکو په وړاندې د تنبی سیاست مخکې به وو. یعنې د تنبی سیاست د فشار سیاست ده، چې په دغه فشار کې بندیزونه شامل دي، مالي بندیزونه شامل دي، په لوړ پوړو چارواکو بندیزونه شامل دي، اقتصادي فشارونه شامل دي، نظامي فشارونه شامل دي. همدارنګه که مونږ چیرته وګورو، په دې وروستیو کې دوی زمونږ هوایی حریم هم نقص کړی ده، په مونږ باندې د هوایی حریم له لارې فشار واردوو. خو له دوه ویشت میاشتې تېرېدو وروسته دوی دې نتیجې ته رسېدلي چې د فشار یا د تنبی سیاست د اسلامي امارت په وړاندې هغه کوم کار چې باید ورکړی وای امریکایان اهدافو ته رسېدلي وای نه دي رسېدلي. نو اوس که چیرې مونږ وګورو، امریکایانو د تنبی سیاست پیښه یو په دې وروستیو کې د یو قسم د تشویقي سیاست شروع کړی ده. دغه تشویقي سیاست امریکایان په سیمه کې د دوی د متحدینو او خپل دوی پر مخ باندې وړي. چې مونږ ګورو په د افغانستان په وړاندې قطر، ازبکستان، پاکستان، دا هغه هیوادونه دي چې د امریکایانو پالیسي دلته مخکې وړلی سي. اوس امریکایان له مونږ سره تشویقي سیاست کوي. دغه تشویقي سیاست کې باید مونږ ته دوی مالی بندیزونو د لرې کولو وعدی راکوي، په همدې قسم د تعامل وعدی به راکوي. خو په اصل کې به دوی هغه خپل اهداف له یوې نوې سیاست نه بل نوې سیاست ته تبدیلوي. یعنی مونږ باید دومره امیدوار ونه اوسیږو چې امریکایانو خپله پالیسي په دې شکل باندې بدله کړې ده چې دوی به هغه خپلو اهدافو نه تیریږي. دوی خپل اهداف ترلاسه کوي، د خپلو اهدافو لپاره به هڅه کوي، خو د تنبیب سیاست نه، دا ځر په تشویقي سیاست باندې. او په دغه تشویقي سیاست کې به دوی مونږ ته شنه چراغونه راښیي، او مونږ ته به داسې ښیي چې له تاسو سره تعامل کیږي. د مونږ اند او تفکر به د امریکایانو په وړاندې باندې ګوري چې له دغه تشویقي سیاست یا که چیرې دوی له مونږ سره تعامل کوي، اسلامي امارت به د دوی هغو غوښتنو ته د امریکایانو هغو غوښتنو ته چې هغوی یې تېر نه لري تن ورکړي، که ور به یې نه کړي. ښاغلی احمدزی، ستاسو په اند باندې تشویقي سیاست یادونه مو وکړه، یا د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې دغه لید کاته د دې څرګندونه کوي چې ګویا امریکا د اسلامي امارت پر وړاندې خپل سیاست بدل کړی دی. فکر کوئ چې امریکا به د اسلامي امارت هغه غوښتنې چې دوی په ټینګار لري یا په ولاړ دي هغو ته غاړه کیږدي؟ په داسې یو شرایطو کې چې مونږ وګورو، اسلامي امارات ځان د نظامي جګړې برلاسی هم بولي، او همدارنګه دوی چې کوم مذاکرات په دوحې کې له امریکایانو سره کړي دي، د هغو برلاسی هم ځانونه ګڼي. په داسې یو شرایطو کې چې اسلامي امارات خپل ځان برلاسی ګڼي، نو زه فکر نه کوم چې د امریکایانو هغو غوښتنو ته به دوی لبیک ووایي کومې چې د افغانستان خلک هم نه غواړي، او اسلامي امارات هم په دې تېرو وروستیو وختونو کې نه دي غوښتي، او دې ته یې تن نه ده ورکړی. خو امریکایان خپله هڅه کوي دا ځل دوی تشویقي سیاست کاروي. امریکایان به څومره د اسلامي امارت غوښتنو ته تنکیدي یا غاړه کیږدي؟
ګوري دغه غوښتنې چې مونږ له امریکایانو لرو دا دوی مونږ ته مشروطی کړي، یعنی یو مشروط حالت ده که چیرې مونږ د دوی غوښتنې منو دوی به د مونږ دغه مالی زیرمې آزادوي یا بل مونږ بندیزونه لري کې یا به مونږ رسمیت پیژني. دغه کارونه امریکایان په مشروط ډول باندې کوي، یعنی بیل شرطونو نه امریکایان دغه ستغه غاړه نګدي او زه مطمئن نه یم چې ضربه دوی دې ته غاړه کوي. او دوهمه مسله دا ده که چیرې په امریکا کې مونږ وګورو د اسلامي امارت په وړاندې په امریکا کې هم یو نظر نه ده موجود، یعنی له افغانستان سره په تعامل کې په داخل د امریکا کې هم شکاف موجود، یعنی درز موجود ده. دیموکراتان یو قسم فکر د اسلامي امارت په وړاندې لري، جمهوریت خواهان بل فکر لري چې په دې وروستیو کې د مونږ دغه سیاست د دوی شاهدانه مو چې یو څه د افغانستان په باره کې یو بلې بل سوي. هغه غوښتنې چې امریکا تر اوسه پورې پټینګار کړی د اسلامي امارت د هغې د پلي کېدو غوښتنه کوي، کومې له اسلامي ارزښتونو یا افغاني ارزښتونو سره په ټکر کې دي؟ کومې غوښتنې چې دوی مونږ ته په دې تیرو کې ویلي یا د پردې تر مخې مونږ ته ویل کېږي چې هغه بشري حقوق دي، د نجونو د مکاتب خلاصون ده، یا همشموله حکومت جوړول دي، دغه غوښتنې دي. خو که چیرې تاسو د اسلامي امارت د چارواکو خبرې واورئ، دوی وایي چې د پردې تر شا دوی له مونږ نه نورې غوښتنې لري، چې هغه غوښتنې اسلامي امارت ته د منلو نه دي، یا زموږ له کلتور یا زموږ له دین سره برابرې نه دي، یا زموږ امنیت ګواښي، یا زموږ مرکزیت. ستاسو په نظر باندې ښاغلی احمد زید، دغه غوښتنې ولې پټې پاتې دي؟ ولې ولستنه ښکاره کیږي؟ ولې ولستنه اعلانیږي؟ ولې ولستنه ویل کیږي؟ د ولست رایه ولې نه پېخسل کیږي چې امریکا دغه غوښتنې لري؟ ولست رایه ورکوي حکومت ته؟ دغه څه مونږ هم له اسلامي امارت نه غواړو. کله چې دوی وایي چې دغه د پردې تر شا له مونږ نه بل شی غوښتنه کوي، د پردې په مخ کې بل شی وایي، مونږ هم له اسلامي امارت نه غوښتنه دا ده چې دغه غوښتنې باید دوی روښانه کړي. تر اوسه دوی دغه غوښتنې نه دي روښانه کړي. که چیرې دغه غوښتنې روښانه شي، نو د افغانستان خلکو ته به معلومه شي چې امریکایان له مونږ نه کومې غوښتنې لري چې زموږ ګل اسلامي ارزښتونو سره په ټکر کې دي. بل خو خلک همزه کده ډول مبهم سیاست پر مخ رواني فکر کوي چې د دوهې ناسبه یو لار پلان زی دی. حل ګوري د دوهې د دوه کوم مذاکره خبرې چې اوس به د متقی او د تامیس لمه منز نه کیږي، یعنی په دې کې امریکایان یا تامیس غیر لدغه نه چې تاسو ته ما ویل چې تشویقي سیاست ده، نور اهداف هم تعقیبوي چې ډیر مهم اهداف دي د امریکا لپاره. دوی هڅه کوي چې هغه اهداف هم دلته تعقیب کړي. نو زه فکر کوم چې دغه یو تشویقي سیاست لپاره مونږ مخکې کوي، یعنی هغه څه چې مونږ ترې توقع لرو د تعامل توقع ده، د مالی زور مخلصون دي، هغه څه نو فکر کوم چې خاله اوریا تاسو مخ راغلاس وایم او ترڅنګ يم د پښتنه کوم چې ګویا په دوه کې د امیر خان متقی او امریکایي پلاوی ترمنځ د غلي د کاتبه د تعامل په برخه کې لکسنګ چې خاله متقی وایي چې د تعامل په برخه کې د اسلامي امارت سیاست یو مثبت او خیر غوښتنی سیاست دی، د تعامل یو نوې ور به پرانیزي. تاسو ته سلامونه احمد زی صاحب، استاد زازی صاحب، تا درنو لیدونکو او اوریدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زما انداز چې د نړۍ او زمو د سیمې نظم تر زیاتې کچ پورې تغییر کړی ده. زمونږ په سیمه کې د مختلفو هیوادونو پالیسیګانو، روابطو، اړیکو تغییر کړی ده، او امریکا هم د نړۍ په سطح باندې د مختلفو هیوادونو پاک له خپلو پالیسیګانو ته تغییر ورکړی ده. او زما انداز چې کله جو بایدن اعلان کړي چې په افغانستان کې القاعده شتون نه لري، نو د امریکا پالیسي یو سلو اتیا درجې تغییر وکړ د افغانستان په هکله. او اوس چې تام ویست راځي قطر ته او له دې جنه وزیر صاحب د خارجه له یو پلاوي سره ځي له هغو سره خبرې کوي، یو ډیره ښه فضا رامنځته شوې ده، هم د سیمې په کچه هم د نړۍ په کچه باندې د تعاملاتو په خاطر باندې. امریکا چې څه کوم څه ظاهراً د رسنیو په مخ باندې غوښتل، هغه امریکانو لاس ته تر زیاتې کچې پورې راوړي دي. مثلا امریکانو غوښتل چې په افغانستان کې القاعده شتون ونه لري. په تیر وختو کې که تاسو په یاد وي، تامیس به چې راته ویلي به دلته یوویشت تروریستي ډلې شتون لري، موږ په دې مذاکره کوو، ترورستان شتون لري او القاعده شتون لري. اما کومه اجنده چې اوس وزارت خارجه د امریکا اعلان کړې ده، اصلا القاعده او تروریستي ډلې پکې شتون نه لري. یعنی دا د امریکا یو غټه لاسته راوړنه وه چې لاسته راوړله چې نور القاعده په افغانستان کې شتون نه لري. یو دویم د دوی اجنده ده چې په مخدره توکو خبرې کوي،
او د امریکا متخصصینو اعلان وکړ چې 90% کارکلی د مواد مخدر راټیټ شوی ده او 450,000 دهقانان بیکاره شوي خپل کسب و کار له لاسه ورکړی او افغان دهقانانو ته 1.3 میلیارد ډالر خساره رسیدلې ده. اوس به نو امریکا له خپلې ژمنې سره باید په دې وغږیږي چې بدیل کښت یا بدیل څه ورکولی شي افغانانو ته. دا چې افغانان اوس هر کال کې 1.3 میلیارد ډالر نقص کوي، 450,000 نفر هم بیکاره دي. یعنی هغه څه چې امریکا غوښتل د مخدره توکو پاک له هغه یې هم لاسته راوړلې. بل څه چې اوس امریکا نه وایي هغه همشموله حکومت ده، اوس همشموله حکومت نه غواړي. امریکا له دغې غوښتنې تېره شوې، دې غوښتنې تېره شوې ده. که د وزارت خارجه اجنډا وګوري دا پکې شتون نه لري. پاتې کېږي یوه غوښتنه د امریکا چې د ښځو حقوق باید په افغانستان کې خوندي شي. نورې غوښتنې د امریکایانو منل شوي دي. نور داسې اساسي غټه غوښتنه حداقل د رسنیو په مخ له افغانستان څخه نه لري. نو اوس داسې یو فضا رامنځته شوې ده چې د افغان لورې غوښتنې باید مطرح شي او د افغان لورې غوښتنې باید ومني. څوک؟ امریکا. هغه غوښتنې څه دي؟ کنګل شوې پیسې باید خلاص شي، تور لیستونه باید ختم شي، په سفرونو باندې. دا په کوم صورت کې کیږي؟ د اسلامي امارت د تګلارې له بدلون سره که نه په همدغه تګلاره چې اسلامي امارت روان دی امریکا به خپل مسیر ته تغییر ورکوي؟ ګوره، کوم څه چې امریکا غوښتل هغه یې لاسته راوړلې. یعنی مخدره توکو دلته نور نشته، القاعده نور نشته، همشموله حکومت نه غواړي، پراخ بنسټه حکومت نه غواړي، تنه د ښځو حقوق غواړي، نور هر شی چې غوښتل هغه یې لاسته راوړي. خو د بهرنیو چارو وزارت ویان دی بیا وایي ښاغلی وریا چې دغه لید کاته په دې معنی نه دي چې امریکا سیاست د اسلامي امارت یا د طالبانو پر وړاندې بدلون کړی وي. دا په څه معنی ده؟ بدلون خو موږ وینو، بدلون خو ستا دغه خپله چې ګوره، د هیوادونو تر مابین اساسه درې ډوله اړیکې او روابط دي. یو جیوپولیتیک روابط دي، دویم استخباراتي روابط دي، او دریم ډیپلوماتیک روابط دي. ډیپلوماتیک روابط هغه جیګ روابط دي، هغه وخت ډیپلوماتیک روابط تامینیږي چې د تفاهم، توافق او دیالوګ فضا مساعده وي. نو وخت چې اوس تام وست د افغانستان له وزیر خارجه سره کینی، طبیعتا دلته داسې فضا رامنځته شوې ده چې د دوی په مابین کې به تفاهم کیږي، توافق به کیږي، او د دغه توافق کې به امریکا افغان لوري ته امتیاز ورکوي، او دغه شرایط او زمینه هم د امریکا لپاره مساعدي، هم د افغانستان لپاره مساعدي. او کله چې امریکا او افغانستان په دغه ناست کې یو مقدار تفاهمات او توافقات کوي، له دې سره جوخ موږ ورو ورو رسیږو آخر د کال ته، او په آخر د کال کې غټ نړیوال کانفرانس جوړیږي، او دغه اوسنۍ ناسته به د هغه کانفرانس لپاره د لا ښه تفاهم او توافق زمینه مساعده کړي. ډېره مننه ښاغلی وریا، بېرته راګرځم. ښاغلی ځازه، ستاسو په باور باندې دوحه کې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د سرپرست ښاغلی متقي او د امریکایي پلاوي ترمنځ دغه ناسته، فکر کوئ چې دا د حل لارې موندلو دپاره امریکایانو اقدام کړی دی که نه په یو ډول باندې په اسلامي امارت د فشار راوړلو دپاره؟ مننه کوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تاسو ته سلامونه نیکېلي وریا صاحب ته سلامونه نیکېلي احمدي صاحب ته ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه نیکېلي. د دوی ترمنځ لیده کاته مخکې هم شوی وو، فشارونه، گفتگو او ډیالوګ بازی مخکې هم شوی وه، خو داسې خاصې کومې مطلوبې مرتبې ته یا داسې افهام و تفهیم دا سره نه و شوی چې یو نقطې ته سره ورسیږي او یو نقطې کې سره دواړه دواو کې او دواړو طرف ته خیر وي او دواړو طرف یو تعامل نقطې ته سره رسېدلی وي. دا ځل هم زما شخصي نظر ده داسې یو غونډه به وي، داسې یو جلسه به وي، داسې خاص دغه به سره ونه لري. خو ماته بیا د حیرانتیا خبر دلته دا ده چې غوښتنه د عام ولس ده، حق حقوق د عام ولس ده، هغه امتیاز د عام ولس ده، د افغانانو ده، هغه ولې امریکا سره پرې خبرې وشي؟ ملت ستا ده، حکومت ستا ده، ولس ستا ده، که نجونې دي، که هلکان دي، که سړي دي، دا ستا دي. دا امتیاز تا نه امریکا ولې غواړي؟ دوی په سر باندې تا نه ولې غوښتنه وکړي؟ یعنی یو نوه، یو نوه که دلته فکر وشي، یو نوه دنیاوالو ته د اسلامي امارت
منفی بافی ورته کوي لکه شل کاله زه بار بار خبره کوم چې اسلامي امارت جنگ بس کړی دی امریکا نه دی بس کړی امریکا د توفنچیر جنگ بس کړی دی د ټانک او توپ جنگ بس کړی دی د امریکا جنگ د اسلامي امارت په تړاو باندې هم سمجی جان سر لري د هر افغان په تړاو باندې هم سمجی جان سر لري خو مخکې د اصلي په زور اوس د سیاست په زور باندې اوس نړیوالو ته بل رقم تصویر د اسلامي امارت ورخي چمونګه د دوه ولس د دوی د ولس د افغانانو د خیر لپاره بیرته طالبانو سره کینو یعنی اسلامي امارت نه په داس زمينو ته برابر کړي چې طالبان د سي تصویر بیان نړیوال تور خودل شوی ځکه مونږ تاسو کې چې نړیوال هغه میډیا سره دغه کو تعقیب کو نړیوال میډیا کې کوم ډیبیر د افغانستان په تړو باندې کیږي د افغانستان د کیمران حکومت په تړو باندې کیږي دغه ملت په تړو باندې کیږي الته انزور تقریبا 350 درجه تغییر کړه ده هغه تصویر به د اسلامي امارت سره وګوري چې نړیوال ته څه ویل کیږي د دوی په خلاف باندې نړیوال ته د اجنډا او د کانفرنسونو د لیدو د سټیجونو په نړیوال سټیج کې څه رقم پیغام رسول کیږي څه وخت نه ویل کیږي دغه پالیسیګان به د اسلامي امارت در کړی او پوښي ور باندې چې دازل طالبان دازل امریکایان د بی 52 تیارې په زور نه بلکې سیاست په زور باندې غواړي طالبان نړیوال ته بدنام کړي چنه په اسلامي امارت د زمينو ته برابر کړه د مولوي صاحب زهيب ته خبره ده چې دا ځل کچیر ته امریکا د تبر گزار کوي د ستو مخبل ورته چولي د ستو مخبل ورته چولي دا زمينو مخبل ورته برابر کړه باید وشي اسلامي امارت امته اندښنو ته په پام باندې څټه ولې سیاست نه استفاده کولای شي چې ګویا هغه گزار چې د تبر پکیږي او د غیلا سي خپل نه وي جوړ شي اسلامي امارت لاحق ورزنه تقریبا د 2001 د سپتمبر نه دی خو اما غرض باندې چې نومبر کې کوم بن کانفرنس جوړیږي خو نورسته بیا خپل ټول سیاستونه ځکه چې مسلمان دیو غار څخه دوزل نه چل کیږي یو مسلمان تکړه مسلمان مختل مسلمان پاک مسلمان د الله پلار مسلمان هغه یو غار نه دوزل نه چل کیږي غم د کفارو لاسه اسلامي امارت مکمل به خپل د ستراتیژي پالیسی مکمل در 350 درجه سره تغییر کړي دا ځلې ټول تمرکز پر خپل ملت باندې خپل ولس باندې وای خپل پالیسی مکمل سره تغییر کړي وای هر هغه مشروع غوښتنه چې زمونږ او تاسو د ولس په خوخه وای چې هغه د اسلامیت او پښتو او بشریت او کلتور او فرهنګ سره پر خلاف نه وي به ته هیڅ نه معاملې به د طالبانو او اسلامي امارت دغه معاملې سره نه وکړي دغه مشکل به د ملت حکومت ترمنځ نه پیدا کړي ترڅو کته مونږ تاسو د امریکا د غسل کلن تاریخ سره ولولو تقریبا شل 15 حکومتونو باندې یا ملتونو باندې یا مملکتونو باندې عملی سره کړي د کیوبیا او ویتنام او عراق او افغانستان او لبنان او سټاتر شوبلیت پورې د دوی یو ستراتیژي مشي یو ستراتیژي استعمالوي اغه حکومتونو کې منفي وړي وړي نقطې راخلي اغه به ملت ته تشریکوي چې تاسو حکومت کې ګور فلان کې مشکل ده او دغه فلان کې مشکل لپاره موږ تاسو ته فند درکو پیسې درکو سپورټ درکو نو تاسو شو کې بغاوتو کې د خپل حکومت سرنګونه کوي تقریبا د صدام حسین نه نیول تر افغانستانه پورې چې ټول هم د سکه ول به دا سیاست دا پر د امریکا نه کام ګسره دا ځل بیا د امریکا سره مطالعه کو ام خپل ځان سره مطالعه کو ام خپل ول سره مطالعه کو څوک زموږ رقیب د چا سره په اپوزیشن کې چا سره متقابل لغم سره مدغه کو مطالعه کو چې هغه په نور مملکتونو باندې د سل کلونو کې په مملکتونو سره کم سره ویشل دي په کوم ځای سره ویشل هغه منفي نقطه موږ تاسو به نه سره دایره کړ نه سره جوړ کړ هیڅ چانس مرته نه ورکړ چې ترڅو بیرته د دې ول زغختنه د امریکا په خلی موږ سره مایده وشي ولی اسلامي نظام کې د خزو حقوقو نه کافران ډیر پويږي ام دوی ته اسلام د خزو حقوقو خودلو د خزو بشريت او د انسانيت د خپلولي د بشريت حقوقو مسلمانانو خودلو اوس کافران مترازي مشرقان مترازي شتر پرنه پر خزو ژوندې خولي هغه ماته د خزو حقوق کوي چې د قران عظیم شان غو قانون ما سره ده د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خونته لار خود ما سره ده هغه ما ته کینی د مستر شاه باندې ما ته وی ته خسر د سیمه کو خسر د سیمه کو خسر د سیمه کو ته تعجب خبره نه ده بالکل ده کور ده خو غلی اساس به تر کړم خو غلی احمد اساس سپان باندې بل اخر د مورد ته چې خو غلی اوریا اشاره درلوده ځای سه به اشاره درلوده د ته په پام باندې اسلامي مرات ته په دغه لیدنه کتنه کې لومړی توبونه وایڅ وی ګوري اولن باید د اسلامي امارت د سرپرست حکومت وزیر د خارجي مولوي صاحب عمر خان متقی په دی او پویږي چې امریکایانو دغه مونږ چې د کومه غونډه چې دا دی کې د دوی اهداف چي دي یعنی امریکایان څه غواړي لکه مخکې تاسو ته ما ویل چې امریکایان د دغه راتګ یا د دغه غونډې په اساس باندې نور اهداف هم تعقیبوي چې هغه په سیمه ییزه نړیواله کچه باندې دي
او اهداف خپل وړي اشاره درلوده چې د امریکا ټول اهداف پر شوي دي ګوري سو هغه څه چې مخکې مونږ دې ته یادونه کوله چې هم شموله حکومت د لکسرنګ چې تاسو د طالبانو د لورپورو چارواکو خبرې موري چې دوی غوښتنې نه دي اولا دا مسله باید دلته حل سي چې دوی غوښتنې دغه څه چې پر دې بشاوي دوی وایي چې دا نه دي نو غوښتنې نوري دي هغه څنګه پوره سوي یو مسله دوهمه مسله امریکا لدغه کنف لدغه شي غونډې نه اولا کچيري مونږ وګورو د مسکو پارمټ غونډه ده د دوی حسد ده چې اسلامي امارت پرې نګدي چې ډیر تمایل د مسکو خواته وکي دغه سي اسلامي امارت سره ناشتي تر سره کی ترسو نړۍ ته اوخی چې مونږ افغانستان نه وتلی یو خو د افغانستان بشري وضعیت مونږ ته اوس مهم ده او بل خو د افغانستان خلکو ته اوخی چې د تاسو وضعیت یعنی مونږ چې لدی چې وتلی یو بشري اقتصادي وضعیت د مونږ لپاره اهم ده او دغه د حل لپاره مونږ لارې چارې لټو دوهمه مسله دا ده چې امریکایان د سیمې هیوادونو ته خی چې دلته د دوی په د خبرو کې راغلی ول چې امنیتی مشکلات دوی مخکې نه دینه ځان نه فکرې چې د افغانستان خاوره زمونږ پر ضد نه کارول کیږي احمد صاحب فکر کوي د دوه میاشتو په دوه ویشتو میاشتو په تیریدو سره د اسلامي امارت او د امریکا ترمنځ ولې مبهم سیاست روان ولې مبهم سیاست وشو ګوري دغه سیاست لکه څنګه چې مخکې ما ویلې دغه د مونږ و تاسو لپاره مبهم ده دوی په دې ویلې چې اسلامي امارت لمونږ نه سغواړي ممکن د دوی لپاره مبهم نه وي د اسلامي امارت چارواکو او د امریکایي چارواکو ترمنځ ممکن مبهم نه وي ځکه چې اسلامي امارت چارواکي په بار بار سره وایي چې د دوی اهداف نور دي د دوی اهداف نور دي نو هغه اهداف ممکن د اسلامي امارت چارواکو ته معلوم وي چې هغه اهداف کوم دي دا هداف دوی ته معلوم وي چې کوم اهداف د امریکایان لري خو مونږ لپاره دغه مسله سده مبهمه ده ځکه مونږ پر دې باندې نه پوهیږو چې دا اهداف څه شي کور ودان خغل احمد زای خغل وریا احمد زای سبوی چې مخکې تاسو دا ونه وکړل د امریکا ټول اهداف پوره شوي دي او د هغه څه پلاټ کې چې امریکا واغې تر لاسه کړی دي خو خغل احمد زای اشاره لري چې امریکا د پردې تر شا د نورو اهداف په پلاټ کې دا او د اسلامي مر چارواکو په ځلون ویلي دي چې امریکا د پردې تر شا نورې غوښتنې لري فکر کوي څه غوښتنې لري امریکا په تیرو دوه کلونو کې د امریکا غوښتنه افغانستان کې د همشمول حکومت جوړیدل و د مخدره توکو پر ضد مبارزه و د القاعده له منځه وړل و او د افغانستان له جغرافیه نه امریکا او د دوی د متحدین ګټې ونه ګواښول سي دا څلور د دوی اساسي غوښتنې وي او دغه څلور اساسي غوښتنې تقریبا په افغانستان کې دوی د خپل اعتراف پر بنسټ باندې پوره سوي دي امر ازو د خزو مسلې ته د خزو مسله دا د افغانانو مسله ده دا د افغانستان کورنۍ سیاست ده او دا د افغانانو غوښتنه ده مخکې لدې چې د امریکا غوښتنه وي مخکې لدې چې تانویس په دې باندې وغږېږي نو زما اند دا ده چې د افغانستان حکومت د افغانانو غوښتنې ته مثبت جواب ورکړي او د خزو لپاره مکتبونه پوهنتونونه خلاص کړي د کار زمینه او شرایط ورته مساعد کړي پری نه دی چې بهرنیان د افغانستان دښمنان په ځانګړي ډول امریکا لدغه خلانه لدغه تشنه لدغه ضعف او ناتوانۍ نه ګټه پورته کی بله خو ځاځي سیم پورته اشاره درلوده له خغل وریا اوس خو همدغه فرصت بهرنیان ته په لاس ورکړل شوی ده د دغه غوښتنه د بشر د حقوقو موضوع د خزو د کار یا د جنود زده کړو موضوع هغه څه دي چې په کور دننه د حل لار مندل کېدی شي ولې بهرنیان اوس په دې باندې خبرې کوي یا بهرنیان په دې باندې بحثونه نیسي و ګوري چې د افغانستان حکومت کچیرته دغه ستونزه حل کړې وای اوس په بهرنیانو ول دغه ستونزه نه دی یو وسیله په حیث باندې د افغانستان د حکومت پر ضد باندې استفاده نه کوله خو متاسفانه دغه ستونزه نه ده حل شوی تر هغه چې دا ستونزه حل نشي بهرنیان باید یو وسیله د فشار په حیث باندې د ستونزه نه استفاده کوي مګر دا چې اوس د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر التزی دی د وظیفه دا ده چې په نړیوال اړیکو کې په نړیوال مناسباتو کې د افغانستان د ګټو د خوندیتوب لپاره کار وکړي د افغانستان لومړنۍ ګټه خوندیتوب څه شی ده هغه د افغانستان پیسې باید آزاد شي د افغانستان بانکونه باید فعال شي دا لومړنۍ کار ده او ورپسې تور لیستونه باید سپین لیستونه سي په دې جهت کې باید ګام وچت کې او زه فکر کوم چې امریکا نوره ذهنان دې ته آماده ده چې ورو ورو په راتلونکي کې په افغانستان باندې تحریمونه کم کړي او حتی داسې احتمال هم شتون لري دغه 3.2 میلیارد ډالر چې سویس کې دي دا پاینده کې
افغانستان ته را انتقال سی او د افغانستان بانک په باندې پالیسی شرایط هم د سراغلی دی شرایط ول امریکا تل د خبرم کړي خغل اوریا چې اسلامي مرترڅو پر پرسمیتونه پیژندل شي دغه بندیزونه به دوام لري فکر کوي چې کر پرسمیت پیژندنې ته زمينه مساعده نشي اسلامي مرات به وکړي شي دا خبر درسته ده ډیر هیوادونه پرسمیت پیژندل سوي دي روسان پرسمیت پیژندل سوي ډیر ستر قدرت د دنیا ده مګر دغه پیسې په خپل بانکونو کې اوس کنګل کړی دي د ایران پیسې کنګل دي دغه مسله رسمیت پیژندل او نه رسمیت پیژندل پورې زیات تړاو نه لري نو پر دې بنسټ باندې زه وایم چې امریکا دې ته حاضره ده چې د افغانستان له حکومت سره تعامل وکړي دغه ستونزې چې شتون لري په ځانګړي ډول تحریمونه او د پیسو په هکله د دوی د کموالي لپاره ګامونه اوچت کړي هم امریکا او همه متحدین او په اوسنۍ شرایطو کې دا د افغانستان د حکومت لپاره یو ستر فرصت ده یو ستر چانس ده لدینه باید ګټه وکړي ترنو لیدونکو لاندې د ملرو د مینور سبیا هم بحث ته لري ترنو لیدونکو بیا هم خراغلاس بحث مو دوام لري خغلې ززای اوریا سبا اشاره درلودله ساسو پان باندې دوړ لورو ته په دغلیدنه کته دغلیدنه کې په دغه کتنه کې د نرمخت پالیسی او نرمه پالیسی څومره مهمه ده دوړ خو بیا د اقل د ختامل د پره یا اغه څه چې یو دبل په وړاندې خندونه دي ته غوتل منځوړل د پره یو خې حل لري تر رسیدو د پره څومره نرمخت باید کار وکړي مننه کومه نرمخت لپاره د اوسنۍ کوم شرط کوم افغانان قرار لري کبیرزګاری ده کبیچاری ده ک غربت ده ک د ویزو بندیز ده ک د ځوانانو د قدرونو فرار ده د د ترشاته تقریبا اتیافسه ده بیا پسه ده شپته پسه ده زه نړیوال بل خصوص امریکا مقصره ګڼم اغه د دوی د تحریمونو لوجنه اوس افغانستان کې د اوسنۍ حالات چ روان ده ک اقتصادي مشکلات دي ک سیاسي مشکلات دي دوی لوجنه ده مستقیما یا غیر مستقیما د امریکا له وجې دي مخکې مدانو کړی د امریکا جنگ نه و بدل شوی دی جنگ نه و درېدل چې دغه شوی دا زمونږ او تاسو سوی تفاهم ده چې مونږ امریکا ته شکست ورکړل امریکا لاړه شکست په دې معنی چې مقابل نفر د توپکی خوي ستاپ مخالف ستاپ مخالفت باندې ابتکارونه کې کارونه کې فعالیتونه کې او در حال کې چې امریکا لګیا ده ام منفی تبلیغات کې به ام اوای احریم درنه نیولې ده ام نړیوال ته د چاغبر منفی نقطې درتخي او ام لګیا دي په ام ولز باندې تر کار کوي خپل اجازه بیا د بشري حقوقو د خوندیتوب په اړه باندې کومه داوی چې لري هغه په څه معنی باندې ګوره بشري حقوقونه زبې یو وړو کې مثال درکم کله چې عراق نه راووت لغ وخت کې د وزیر خارجه څخه یو پختنه کوي هغه عراق کې 15 میلیونه ماشومان صرف دغه شو شیدان شو او پختنه ته نو کړل اخر کې ماغه کیمیاوي کومود څه لغم پیدا نه کړ غوړتي ویل شي آیا د دې ارزښت درلودلو چې تاسو خپل یو میشن پسې 15 میلیونه ماشومان وږي هغه ورته له دې تقدر ورته ځکه چې دلته د امریکا غټه پکې خوندې وي هغه خپل غټو لپاره د ټول انسانان قربانيان ته آماده دي چې ترڅو دوی خپل غټ پکې تضمین وي او کوکی بشر ته ته ده ماته ده نور نړۍ کې کمزور کمزور ملکتون ته غوته کوکی بشر سم نه لري اغه ته کوک بشر صرف د نور ملکتونو د ضعفولو لپاره د عملو کولو لپاره د خپل تصرف لاندې راوستلو لپاره نړیوال ته د شرمول لپاره د نړیوال نو د امر اخستلو په شازي ناتو مسر مل شي په دغه ملکت باندې عملکو د غل لپاره یو ټاپه د سر د کوک بشر باندې کني ک د افغانستان تاریخ ته د شل کلونه کې کوک بشر چا د نقص کولو ک د یوې شپه چاپه په دغه جنوبي ولایتونو کې سره وګورو یویش په چاپه په مکمل امریکای صاحبونه کې خپل د لندن برتانیا پرنس دي کې خپل کتاب چې ما تقریبا شل نفر د خپل ځوګل پروشه هغه کې بشر نه دیولې پښتنه ولته نه کیږي یعنی دوی د حقوق بشر خبره کوي دا د لپاره صرف دلته د طالبان په خلاف باندې خاقله زاسیدا پښتنه څوک او څوک کولای شي څه ډول یو فضا یا زمينه باید مسید شي دغه پښتنه وشي ګوره اوس دا یو اقتصاد بسره ومنو اکه دا چې اوس امریکا ابر قدرت ده ابر قدرت په دې معنی چې دا دنیا کې هر قوه ده دوی تر لاس لاندې ده دوی ولسم د سپتمبر باندې عمله وشو په ټونس بلډینګ باندې څلور ساتونه کې تثبیت کړه ثبوت کړه چې د افغانستان کې ده څلور ساتونه کومه قضیه تثبیت شوه ده خو دوی کړله
او وايي وي ته ثبوتونه راواخست د افغانستان نه شوې ده. په څلور ساعتونو کې مکمل د ناتو غړو ملکتونه ځان سره مل کړ او تالته افغانستان ته راغلل. چا پوښتنه وکړله؟ ولې ونه کړله؟ ځکه چې ټولو قواوو د کوم چې د اثر کوونکي قواوې د په نړۍ کې ټول دوی سره که بانکونه دي که محکمې دي که قضایي څارنوالي ده د نړیوالو په سطحه باندې ټول دوی سره دي. سره کوم چې دوی خوښوي هماغسې کې سره کم تقریبا د انتخابات نه مخکې ښاغلی اشرف غني درته دوی متفکر جوړ کړلو چې کله هغه ته لاړو دوهې ته لاړو یا دغه قطر ته هغه ته دوبۍ ته لاړلو د دنیا مفسدترین ترینه جوړ کړلو. یعنې دوی سره هر نوع ټاپې شته دي، هم مثبت هم منفي هم ټوریست هم متفکر. یعنی که دوی چېرته دوی خپلې ګټې پکې نغښتې وي یو ښه نفر نه درته بد جوړي، بد نفر نه درته ښه جوړي. که وغواړي یو ملکت ته د تصرف لاندې راوستلو لپاره په یوې ورځ کې بدیل درته جوړي. ځینې خلک وایي چې د طالبانو بدیل نشته، بالکل نشته، خو دینه به امریکا نور سره کول. که چېرته امریکا وغواړي څلور ساعتونو کې درته بدیل پیدا کوي. پیسې ورسره شته، قوت ورسره شته، طاقت ورسره شته، نفوس ورسره شته، پلمه ورسره شته. دا مجال څوک ورکوي زبر ځواکونو ته؟ ښاغلی زاده چې هغوی د بالاخره دغه پلمه او قوت او هر څه چې په لاس کې لري هغې نه په استفادې باندې یرغل وکړي. ګورې زبر ځواک په دې معنا چې دوی سره ټول مکمل قدرتونه دي، ابزار خپله دي، بانکونه دوی چا سره دي، پیسې دوی خپله چاپوي، اسلحې دوی خپله سره جوړوي، ټوله نړۍ دوی ته ورماته ده. تقریبا موږ تاسو اوس د اوسني حالاتو کې په چین باندې ډېر حساب کوو. ولو که افغانستان مکمل دا ټول نړۍ ومني، امریکا ونه مني، چین ته سر نه مني، ځکه د چین مارکیټ تقریبا 90-95% په امریکا باندې ولاړ دی، هغه خپل ګټه خرابوي او ورسره دا نور ملکتونه ټول د امریکا تصرف لاندې دي. هغوی په دې باندې نه ملامتو، هغوی خپلې شخصي ګټې پکې نغښتې دي. هغوی په دې باندې نه دي چې د افغانستان ملکت لپاره خپل اقتصاد سره خراب کړي، که پاکستان دی، که ایران دی، حتی روسیه د ته نه دی ماده چې د افغانستان په سر باندې نړیوالو سره امریکا سره خپل اړیکې سره خرابې کړي. او ټول نړۍ سره خپل ملت تشویش ده، د خپل ملت خیر سره غواړي، د خپل ملت راتلونکي باره کې سره فکر کوي. اوس دغه ستاسو سوال ته راځو، دواړه طرفین وسطین بیا دې ته فکر وکړي چې د دوی کشمکش کې، د دوی زور کې دلته 40 میلیون نفوس مستقیم یا غیر مستقیم تاثیر سره ګوري. هغوی د دوی د کشمکش قیمت دلته عام ملت ورکوي، دلته عام ملت ورځ نه بل وسته بدتریږي، ورسره بندیز پر طالبانو لګیږي، منفی تاثرات عام ولسته ورځي، بندیز اقتصادي په تجارانو باندې لګیږي، منفی تاثرات یې ولسته ورځي. ولس ولې جمهوریت کې ولس برباد، خلکیانو کې ولس برباد، طالبانو کې ولس برباد، دی ولس څه بد کړي دي؟ څه بد شوي دي؟ دونه افغانستان کې پیدا شوي، د افغان ټاپې سره پیدا شوي، د افغان تذکرې باندې پیدا شوي دي. دا خو ګناه نه ده چې هر حکومت ته به افغانان عام ولس قرباني ورکړي، هر حکومت چې راځي عام ولس نه به قربانیانه سره اخلي. څه بد خو سره نه دي کړی، ازلي کومې ګناه دغه خو نه ګناه خو نه توکي. اوس به دواړو طرفین وسطه، هم که امریکا ده، که اروپا ده، که استرالیا ده، که دلته زمونږ حاکم حکمران حکومت ده، دلته باید زمونږ ملت لپاره فکر وکړي. په همدغه سټیج باندې مولا صاحب عقیب وویلې، که چېرته زمونږ د افغانستان ملي ګټې پکې وي، به دلته نرمښت سره وښیو. عام مولوی صاحب د اماراتو لوړ پوړو چارواکو دا ویل چې که چېرته د افغانستان ملي ګټې پکې نغښتې وي، د عام ولس ګټې پکې نغښتې وي چې اسلام او شریعت سره په ټکر کې نه وي، هغه ټولې غوښتنې به نړیواله سره ومنل شي تر څو زموږ عام ولس سره بقرار شي. کورودن ښاغلی صاحب بېرته راګرځم. ښاغلی احمد صاحب، ستاسو پند باندې اسلامي امارات د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو لپاره بالاخره نړیوالو ته د اقناع لپاره کوم دلایل وړاندې کړي؟ ها ګوري، دغه د بشري وضعیت یادونه مو کړه، په دغه امریکایان یا غربیان یا د سوپر قدرت هیوادونه د دوی په بهرنۍ پالیسی کې د بشر حقوق ډیر مهم ابزار دي. یعنی د دوی په بهرنۍ پالیسی کې دوی هغه هیوادونه چې د دوی په لار باندې حرکت نه کوي، د دوی په طرف باندې نه ځي، دوی د بشر د حقوقو په ضد کړنې تورنوي او په دغه اساس بیا د هغوی په داخلي چارو کې لاسوهنه کوي. که اوس موږ وایو چې مستقیم بند تاموس له ښاغلي متقي سره د بشر د حقوقو په رابطه کې غږیږي، نو زه مطمئن نه یم چې تاموس دې دا جرأت وکولی شي، ځکه طالبانو یا متقي د دوی ډیر لوړ پولو چارواکو د ګونتنامو زندان تیر کړی، د باګرام زندان تیر کړی، د ملي امنیت زندان تیر کړی، دوی د امریکایانو د بشر حقوق په دغو زندانونو کې لیدلی. نو زه مطمئن نه یم چې ښاغلی تاموس دې مستقیما وکولی شي ام ښاغلي متقي ته د بشر د حقوقو یادونه وکړي. که چیرې کوي، نو دا خبره به اتمن ورته متقي صاحب کوي چې د تاسو بشر حقوق موږ د ګونتنامو زندان، د باګرام په زندان کې، د ملي امنیت په زندانو کې موږ لیدلی دي. دوهمه مسله د تاسو پوښتنه وه. بله،
د نړیوالو ته د مشروعیت لپاره د مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره قناعت څنګه ورکولی شي؟ ګوري د دغه مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره که چیرې مونږ اوس وګورو اسلامي امارات باید په خپل داخلي سیاست کې بدلون راولي. مونږ باید داخل کې ځینې مشکلاتو ته د حل لار پیدا کړو. یعنی اسلامي امارات په سر کې ځینې ملي مشکلات چې دي باید په خپلو منځونو کې سره جوړ سي. د ځینو مواردو په وړاندې اسلامي امارات لوړ پوړي چارواکي په هغه ملي مسایل دي په خپلو منځونو کې مشکلات لري. یعنی په خپلو منځونو کې دا مسله نه ده حل کړې، لکه تېره ورځ چې تاسو د ښاغلي سراج الدین حقاني خبرې واورېدلې چې اختلافي مسائل دي او دې ته وخت پیدا کیږي په کار ده. نو خامخا اختلافي مسائل سته. کله چې دوی دغه اختلافي مسائل په خپل منځ کې حل کړي، له هغې وروسته دوی کولی سي چې دغه مسائل له ملت سره هم حل کړي. د ملت او د حکومت ترمنځ کله چې واټن را کم سو، اختلافي مسائل کم سو، له هغې وروسته سیمه ییز هیوادونه دي چې مونږ به سټپ په سټپ بیا سیمه ییزو هیوادونو ته ځو، له سیمه ییزو هیوادونو سره خپل تعاملات جوړوو، یا له هغو سره به د ډیپلوماسي ژبه پیدا کوو. له یقین وروسته بیا نړیوال دي چې موږ به نړیواله کچه باندې یو مشروعیت ترلاسه کوو. تر هغه پورې چې موږ داخلي مشکلات نه حل کړي، نو زه مطمئن نه یم چې موږ د نړیوال مشروعیت زر تر زر ترلاسه کوو، او دغه پروسه به ډیره اوږده وي. فکر کوئ بهرنی سیاست چې ښاغلی متقید هغې مشري کوي د کورني سیاست قرباني دی؟ اولا که چیرې اسلامي امارت ته وګورو، دوی دغه بهرنی سیاست او داخلي سیاست لا تر اوسه نه ده تعریف کړی. دغه کومې کړنې چې دوی په دې دوو میاشتو کې په داخل کې ترسره کړې دي، دغه موږ د سیاست، یعنی دغه دوی د همدغو کړنو له وجې نه ګورو چې اسلامي امارت سیاست په داخل کې دغه شی ده چې مثلا د نجونو مکاتب بند دي، ځینې نور مشکلات دي، او نړیوالو دغه شی د پلمې په شکل باندې نیولی ده. او همدغه نقطه نړیوالو یا غربیانو هم پیدا کړې ده چې ملت سره مشترکه بدرګه کوي. یعنی هغه غوښتنې چې موږ غوښتنې دي، د خلکو غوښتنې دي، هغوی هم همدغه غوښتنې یادوي، ډیرې دا غوښتنې یادوي، او له موږ سره یو قسم په دروغجنه ژبه همغږي ښیي. یعنی داسې موږ ته ښیي چې موږ، یعنی امریکایان، د افغانستان خلکو سره همغږي لرو. یعنی د دوی په قصه کې د دوی بشري وضعیت راته مهم ده، خو په اصل کې زموږ هیڅ قسم وضعیت د دوی لپاره مهم نه ده. دغه څه ځکه په موږ باندې فشار واردوي، زموږ سره کوي چې د حکومت او د ملت ترمنځ فاصله ایجاد کړي، تر څو چې دغه واټن هم نه راکم کړي. زه فکر نه کوم او په یو لاس نړیوالو ته نسو، نو مشروعیت به مشکل. مننه ښاغلی احمدزی. ښاغلی وریا، د ملي ګټو د خوندیتوب او له نړیوالو سره د یوې ګډې ډیپلوماتیکې بریالۍ ژبې کارول څنګه کیدای شي؟ ستاسو په اند باندې دا چې بهرنی سیاست مو د اقل کورنۍ سیاست تر خپل اغېز لاندې راوستلی شي؟ مننه. لومړی جزره کې د مشروعیت مسله باندې وغږېږي، استاد ډېره ښه اشاره وکړله. پرون امریکا دلته عملا اشغالي شتون درلود او د افغان ولس په ضد باندې نظامي جګړه کوله، بلاخره ماته وخوړله، وتښتېدله. د افغانستان حکومت له دغه د امریکا له ماتې او تیښتې نه او شل کلن جنګ او جهاد څخه مشروعیت اخیسته، او دغه مشروعیت غیر له امریکا نوره ټوله دنیا درناوی لري، او امریکا یې په زړه کې مني خپله ماته. ولې نور هیوادونه له امریکا پرته تاسو یادونه کوي؟ ولې نه راوړاندې کیږي د تعامل لپاره یا د رسمیت پیژندنې لپاره؟ زما درس تکمیل سي. او اوس چې وګورو په افغانستان باندې امریکا اقتصادي بندیزونه لري، سیاسي بندیزونه لري، ډیپلوماتیک بندیزونه لري، رواني جګړه لري، رسنیزه جګړه لري. دې ته په مجموع کې وایي سول جنگ. صحیح. یعنی امریکا په اوسنیو شرایطو کې او د امریکا متحدین په ټول قوت د افغانستان د نوي حکومت په ضد باندې سول جنگ ته ادامه ورکوي. دغه د امریکا سول جنگ په خپل د افغانستان حکومت په نړیواله کچه باندې مشروعیت ورکوي. دا ځکه امریکا د دې په ضد باندې جنگ کوي چې دا یو مستقل هیواد ده، دا یو مستقل حکومت ده، دا یو مستقل دولت ده، او په خپل لاس غواړي د خپل هیواد سرنوشت وټاکي. او معمولا امریکایان دغسې حکومتونه، دولتونه او نظامونه چې هغه مستقل وي نسي زغملی، په مقابل کې دغسې ترتیب باندې سول جنگ ته ادامه ورکوي. پس په خپله د امریکا دغه سول جنگ د افغانستان اوسنی حکومت په یو اړخ کې، په یو اړخ کې د تارس کوم مشروعیت ورکړی او مشروعیت ورکوي. بخکې له دې چې موږ امریکا ته د رسمیت پیژندلو خواته ولاړ سو، اوس عملا جنگ شتون لري. امریکا باید په لومړني ګام کې دا جنگ ته د پای ټکی کیږي،
او خپل جنگ د افغان ولس په ضد باندې باید پای ته ورسی. دغه جنگ نه د امریکا په ګټه ده، نه د افغانانو په ګټه ده. په افغانستان کې لوږه، فقر، مهاجرت، بیکاری زیاتوي او همدغسې منفي پایلې د امریکا لپاره لري. امریکا له سیمې نه، له آسیا نه ورو ورو تجدیږي، د انزوا خواته ځي او دلته رقیب هیوادونه ورو ورو غښتلي کیږي، ډالر ضایع کیږي. امریکا له افغانستان کې تر ماتې وروسته یا له افغانستان نه د وتلو نه وروسته د غچ اخیستنې یو ډول پالیسي په خپله کړې ده؟ بیخي جنگ اصلا پای ته نه ده رسولی. جنگ تغییر د شکل کړی ده. نظامي جنگ پای ته ورسېده. نظامي جنگ د دې لپاره و چې افغانستان اشغال کړي او اسلامي امارت ته ماته ورکړي. او سول جنگ ده. سول جنگ هم د همدغې لپاره ده چې اسلامي امارت ته ماته ورکړي، د افغانستان حکومت ته ماته ورکړي او بیا افغانستان د بېثباتۍ خواته بوزي. پس د امریکا ابزارو تغییر کړی ده. اما زه اوس امیدواره یم د افغانستان پالیسي کې تغییرات، د امریکا پالیسي کې تغییرات راغلي دي او دا تغییرات به باعث او لامل دي چې ورو ورو د امریکا سول جنگ د افغانستان په مقابل کې کم سي. اما کوم شی چې افغانستان پورې اړه لري او د افغانستان ملي ګټو پورې اړه لري چې هغه دنیا کې څنګه تمثیل کی او څنګه حفاظت کی، افغانستان ویلي دي چې موږ یو بېطرفه هیواد یو، موږ یو اقتصاد محوره جغرافیه یو او په تیرو دوه کلونو کې بېطرفي په عمل کې ثابته کړې ده. نو پر دې بنسټ سره هم خپلې مشروع ګټې د ګاونډیو هیوادونو په ساته، د سیمې هیوادونو په ساته او د نړۍ د هیوادونو په ساته تر زیاتې کچې پورې خوندي کړي دي او په عین زمان کې د همدغې پالیسي او سیاست پر بنسټ باندې د نورو مشروع ګټو ته احترام کړی ده. اما کوم څه چې امریکا پورې اړه لري، د امریکا دا سول جنگ د ماتېدلو په حالت کې ده او امریکا د سول جنگ ته د تغییر ورکولو په حالت کې ده. یعنې پر دې بنسټ چې پر نږدې راتلونکي کې به امریکا د افغانستان مشروع ګټو ته درناوی وکوي او طبیعتا بیا افغانستان حکومت به هم د هغوی مشروع ګټې ومني. مننه ښاغلی اوریا. ښاغلی ځواځی، اوریا صاحب اشاره درلودل چې امریکا، تاسو مخکې اشاره وکړه چې د امریکا جګړې نوی بدلون کړی دی. ښاغلی اوریا هم اشاره درلوده چې امریکا لا هم په سړه جګړه باندې له افغانانو سره بوخته ده. د دغې سړې جګړې د ماتېدو دپاره اسلامي امارت کوم تدابیرو ته اړتیا لري؟ کوم لومړیتوبونه باید په پام کې ونیسي؟ څنګه کولی شي لکه څنګه چې نظامي ماتې ورکړه امریکا ته، سړه جګړه یې هم ماته کړي؟ مننه کوم. ډېر ښایسته سوال دی. اسلامي امارت چې کله پورونو کې و، هلته د کلي هغه ځوانان ورسره وو چې ډېر تقواداره وو، ایماندار وو، قاریان وو، افزان وو، په دین مین وو، په وطن مین وو، په دې خاوره مین وو، په خپل کلي ولس مین وو. اوس د سیاسي ډګر لپاره دوی باید تکړه متخصصین سیاسي شنونکي ځان سره ولري، سیاست مداران ځان سره ولري، نړیوالو کارپوهان ځان سره ولري، نظامی کارپوهان ځان سره ولري، متخصصین ځان سره ولري. په هر رشته کې، په هر رشته کې، که هر رشته وي، هر وزارت، هر ریاست، هر مدیریت، هر معینیت وي، هلته متخصص باید ځان سره ولري چې تر څو دا د رقیبانو، د اپوزیسیونو، د متقابلینو، د دوی ګزار په دوی باندې بیا تاثیر ونه کړي. لکه څرنګه چې هلته همداسې متخصصین ځان سره ګمارلي وو، بله، چې په یو امر باندې دوی له ځان نه قربانول ته آماده وو، فدای ته آماده وو. همداسې اوس باید اسلامي امارت شته دي، شته دي داسې تکړه، داسې په وطن مین اشخاص شته دي، سیاسون شته دي، اقتصاددانان شته دي، انجینران شته دي، ډاکټران شته دي، داسې شته دي چې بیخي بیخي چې هغه بره چې اخر سطحې پورې ایمانداره، په تقواداره او پرهیزګاره او په دې خاورې مین اشخاص شته دي، اوس هم هغوی څخه باید کار واخیستل شي، متخصصینو باید څخه کار واخیستل شي، چې بیا خدای نه خواسته، بیا خدای نه خواسته چې دغه غار څخه، دغه مار څخه بیا ونه چیچل شي. کنه بیا به دا تاریخ ته هم شرم واروي چې لیوه غار څخه، لیوه پالیسي څخه دوه ځلې موږ سره وچیچل شولو، دوه ځلې موږ ته تاوان راورسېدلو، دوه ځلې خدای نه خواسته موږ ته پالیسيګانې را جوړې شولې او موږ همغه ته سره جوړ شولو. زه ستانځه صاحب یو خبر ته بل اشاره کول غواړم. هر کله چې په حکومتونو کې یو پالیسي سره جوړېږي، ا پالیسي څو کټګورایزیشن سره پاس کیږي، هغه نه وروسته بیا د خپل ملت کې سره تقسیمېږي. زه دغه اخر څو فرمان نه چې وو هغه ګوره د طالبانو سره هیڅ هم بل څه نه وو.
مونږ به چې په کابل کې خار کې سره وردل یو چې د طالبانو ډېر کلک سره خوښېدلو هغه د دوی اتفاق و اتحاد و چې په یو خط باندې مکمل افغانستان ګرځېدلی شوې ی چا هم در څه نشي ویلی وښودل شول چې په اخترونو کې چې کله بندیز وشولو تر شرق نه تر غربه پورې جنوب تر شماله پورې یو ټکم بیا ونشولو نړیوال ته وښودل چې په یو خوله باندې خو د اخرو څو فرمانونو نړیوال ته مونږ سره وښودلو چې نه طالبان په خپل منځ کې هم سره برخلافه دي ولې د سره شوي وای ولې سره شوي وای همدغې ولې یو فیصلې باندې ولې دنیاوال ته زمونږ منفي نقطه سره وښودل شي چې یو جګېږي چې وای چې نه فرض عین دی بل جګېږي چې نه وه فرض کفایي دی بل جګېږي چې نه چې لوړ زده کمپیوټر ساینس او طبابت او انجینري دا فرض نه دی بل جګېږي چې نه دا فرض دی ولې سره وښودل شي په دغه وړو وړو موضوعاتو باندې در حال کې چې موږ ته ډېر غټ موضوعات سره پاتې دي شل کال ته جنګ تېر شوی دی دومره غټو موضوعاتو په ځای باندې وړې موضوع کې ولې سره بند شو ولې هم دا سیاسي دغه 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 پالیسیګانو سره وضع کولې دا مو ول سیاسي شنونکو ته ور نه کړل سیاستمدارانو ته مو ول ور نه کړل چې د دې به سیاسي اړخ څه وي د دې به مذهبي اړخ څه وي که دا موږ نړیوال پښتنه وکړي چې دا په کوم نسبت باندې تا بند کړل موږ سره خو آیات او حدیث او روایت او چې موږ سره استشهاد دغه موږ سره ولې نه موږ سره نه مذهبي نه تیر شوی ده نه اقتصادي جنبه ته شو دغه فرمان اقتصادي جنبه به څه وي دا دومره غربت چې راغله دا دومره غشو دی به څه وي او یا سیاسي نه تر شوی شي خدای نه خواسته دغه نړیوال ته زموږ سیاست سره کوم رخوي او نړیوال ته موږ سره کوم تعریف کی خور دان ډیر مننه خغل احمد زای که باسم جنبندي کو ساسو په نظر باندې بل اخر روان وضعیت نه د وټلو او نړیوالو سره د خه تعامل او مخوړی کو د قائمیدو لپاره هل لارم یو وړاندیز مو څه دی ها ګوري زه د خپل خلکو ته وایم که چیرې مونږ د امریکا د بندیزونو تاریخ ته وګورو امریکا تنه په مونږ بندیزونه نه دی لګولي امریکا په خپل تاریخ کې په ډیرو هیوادونو بندیزونه لګولي خو د بندیزونو په واسطه امریکایانو خپل سیاسي اهداف نه دي ترلاسه کړي یو مثال دوهم که تاسو وګوري امریکایانو دلته شل کاله نظامی سیاسي یعنی هر قسم حضور چې مونږ او تاسو پیژنو امریکایانو دلته درلوده با وجود د دوی په میلیارډونو امریکایي ډالر په افغانستان کې مصرف کړل خو دوی و نه توانیدل چې داسې یو پایدار حکومت رامنځته کړي چې د امریکایانو ګټې تضمین کړي نو زه مطمئن یم چې اوس به امریکایان د بندیزونو په واسطه باندې و نه توانیږي چې دلته داسې یو حکومت رامنځته کړي چې د دوی ګټې تضمین کړي نو په دغه سیا ورسه کې زه خپل خلکو ته وایم چې مونږ باید د امریکایانو د دغه بندیزونو په مقابل کې مقاومت وکړو سمه د سیاسي مشکلات به یي اقتصادي مشکلات به یي خو د ازادي یا د خپلواکۍ ډیر په اسانۍ نه ساتل کیږي مونږ باید په ځان فشار راوړو ډیر مننه خغل احمد صاحب خغل یوریا ساسو نظر او خلارم کوم وره مننه زما د دې چې د افغانستان حکومت باید څو کار وکړي په بهرني سیاست کې کاملا خپل بی ترپی باید وساتي کوردننه په حکومت کې باید اصلاحات راولي او دریم د نجونو مکتبونه پوهنتونونه اخلاص کی او څلورم د هیواد بیا رغونې لپاره د حکومت لا مضبوطی لپاره او امریکا ته په سول جنگ کې د ماتې ورکولو لپاره باید د نخبګانو لخکرونه جوړ کړي د تحصیل یافته او تعلیم یافته ځوانانو او شخصیتونو څخه فرقی او قولي وردوګانې باید جوړې کړي او همدارنګه که هغه تعلیم یافته تحصیل یافته خلک په کور دننه وي که بیرون وي متخصصین کور دننه وي کور بیرون وي دا باید متحد کی متشکلی کی تر خپل رهبرۍ لاندې بسیج کی مدیریت کی هم د افغانستان د بیا رغولو لپاره هم د حکومت د مضبوطی لپاره او هم د سول جنگ د پای ته رسولو لپاره او هم په ملی او هم بین الملی ساحه کې د مشروعیت د لاس واکمنتیا لپاره باید حکومت دغه کړنې حداقل سرته ورسوي کور دان خغلای اوریا خغلای تازه احساس په نظر باندې روان وضعیت نه دوتو د پاره او د چې امریکا د افغانستان سره دوګونی سیاست لوبي د دغه سیاست د پای تر رسیدو لپاره هل لار څه کیدی شي من کوم اول دا چې د امریکا ایدئولوژي سره ولوستل شي د امریکا د سلکلن تاریخ هم سره ولوستل شي چې دور پر حکومتونو باندې سره کم تاروس کوي او ملتونو سره کم ماتوي سره
او هغه حکومتونه سره کم سرنګون کوي سره هغه پالیسی سره ولولي یو او بل دا داخلي سیاست او تاریخ سره ولولي چې دلته په دې ملتونو باندې په دې قومونو باندې چې هم د سه د دوی په زور باندې نه حکومت کړه ده نه څوک حکومت ور باندې کولای شي ځکه دا صرف افغانستان نه ټول دنیا کې هر حکومت تر شاته چې ملت ودردلو هغه دنیا کې هیڅ حکومت نه سرماته ول دوه مشکې کوریا شمالي ده امریکا په رسمیت نه پیژني ترامپ تو ویل چې زه په اتم ولا مغه ورته ویل ته به اتم څو سناتوران امزا کې ما سره لاندې خشل زده پی ول ما ځکه چې خطر ملت ولاړ ده کتاب سم ملت درګي تاسو سره ملت سپورټ وي بیا د امریکا څو شو ډول نړۍ هم ستاسو خلاف باندې درګ پیا تانه شمه کور ودان لتري وړو قدر منو ملمنو ډیره مننه چې خبرونه کوم ګډون کړی مننه ترانو لیدون کول تاسو مننه چې د خبرونه تر پښې بور سره وي تر بیا مو په لاله سپاره